په کراچۍ کې دا خلک ځکه احتجاج کوي چې د دوی په وینا په 1300 میاشتو کې په سن کې د تاوان لپاره د پښتنو د تختونې پیښې زیاتې شوې دي. احتجاج کوونکو ویل چې د ترانسپورت او نور کاروبار کوونکي پښتانه د سن په کچنو سیمه کې تختول کیږي او بیا یې په سر تاوان غواړي. نن احتجاج زمونږ په دې د ورجانه چې زمونږ کمرور ذاکر الله او احسان الله دا د سن کچې ته غوا شوي دي. ظالمانو په څه طریقه غوښتلې دي او الته اوس لینچر راکټې ولا په سرونو باندې خودي وای په زنجیرونو باندې تړلې دي او قسم تشدد په کوي. د ډېر وخت نه دا سلسله روانه ده. زمونږ د پښتنو قتل عام روان دی او د هغو د 50 لکو د کروڑو روپو ډیمانډونه کوي. موږ دا حکومت ته درخواست کوو عجزانه چې زمونږ سړي د رایله کې زمونږ په باجوړ او په سوات کې دی او څنګه اپریشنونه وکړه د پښتنو سره په څه قسم اپریشنونه کو دی په سن کې دنه اندرونی دغه نشي کوله ګونډګان نشي سموله. د سن پولیسو او حکومت ویلي دي د سن په کچنو سیمه کې د غلو په ضد عملیات روان دي. ډیر زربا تختولې شوي کسان را خوشي کړي. خو احتجاج کوونکي وایي چې په یاد سیمه کې د تاوان لپاره د پښتنو د تختونې پیښې پر لپسې روانې دي. دې احتجاج کې زمونږ سره کم متاثرین موجود وو کم فریادیانو هغه 15 نو حکومت نه غوښتنه زمونږ سیمپل ده چې باید دغه کسان دي بازیاب شي چې څومره هم کسان دي څونه پښتانه دي هلته او دغه ظالمانو د جابرانو په شکنجه کې ګیر دي د هغو سره ظلم او د بربریت مظاهره کیږي. بس زمونږ سیمپل غوښتنه لاره چې دغه د رایله کړی شي. په کراچۍ کې د ترانسپورټرانو او کاروبار کوونکو په وینا په تیر یو کال کې د سن په کچنو سیمه کې 48 پښتنو د تختونې پیښې رامخې ته شوې دي چې پکې زیاتره کسانو کورنو د خپلوانو د خوشي کولو لپاره په کروڑونو روپو تاوانونه ورکړي دي. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ. اور آپ نے دکھا دیا کہ ہم لوگ پرامن لوگ ہیں.